بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخوو قابلي پلاو. ډېر په اسانه طریقه او ډېر زیات مزېدار او دانېدار. راځئ چې تیاری وکړو. نو دلته ما غوښه واخیسته، هغه مې ښه ښکلې ویشوله. کوکر کې مو داسې نیمه ګنټه پرېشر ورکړو او زموږ یخني دا ډېر تیاره ده. اوس دلته ما غوړي واخیستل، هغې کې ما واچولو یو دانه پیاز ښه ښکلی مې هغه سور کړو او بیا چې دی په هغې کې ما هماغه غوښه واچوله کومه چې ما ایښولې وه. هغه مې ورسره داسې 2 منټه سره کړه چې دا غوښه لږه شانته کې داسې د غوړو سره سره شي. نو بیا به دې ته مونږ هماغه یخني ور واچو کومه چې مونږ تیاره کړې وه. دا یخني ورته ما ټوله ور واچوله او دې کې چې دی ما اوس واچول ګرمه مساله، زیره، حسب ضرورت، مالګه او تیزپته. دا ټول مو سره مکس کړه او په دې باندې ما ډکن کېښود. دا یخني زمونږ لږه یخه شوې وه، دوباره مې ګرمه کړه. چې کله داسې ګرمه شي نو بیا به ورته مونږ دلته ور واچوو وریجې. دا وریجې چې دي دا ما 2 ګنټې مخکې خشکې کړې وې او وریجې چې مونږ خشکې کړو نو هغه به هغومره مزېدارې راځي. دې کې که تاسو اوبه اچوئ او که ورته یخني ور اچوئ دومره به ورته اچوئ چې 1 انچ د وریجو نه دا اوچت وي او ګیس به ورته دلته تیز کړئ او ډکن به پرې کښېږدئ. اوس چې دی نو دلته ما دا ګازره واخیسته او دا مې ښه ښکلې داسې نرۍ نرۍ کټ کړه. دا به مونږ دلته داسې نرۍ نرۍ کټ کړو. ما یو دانه کټ کړه ځکه چې نور یې څوک پکې نه خوري، صرف زه یې خورم. نور خلک ساده پلاو خوري. او هغه چې دی نو ما په وریجو کې چې دی نو اوبه ښه ښکلې وچې شوې دي. هغه باندې ما اوس ډکن کېښود، ګیس مې ورته لو کړو، لاندې مې ورته یو طبقې کېښود او اوس په دلته مو غوړي والو. په هغې کې چې دی نو دلته ما ګازره واچوله او هغې کې ما واچو دلته 1 چمچ چیني. اوس به دا ګازره او چیني چې دي دا مونږ دلته ښه ښکلې دلته سره کړو. که مونږ دلته 2-3 منټه سره کړو چې دا ګازره کله داسې لږه کرسپي شي نو بیا به دې ته مونږ دلته چوله بنده کړو. اوس چې دی دا کومې وریجې چې ما دم ته ایښې نو په دې باندې دا ما ور واچولې دا ګازره او بس ټول مې پر یو سیټ باندې داسې اوار کړ. نور یې پکې څوک نه خوري، ما تاسو ته مخکې مې ویلې. اوس به تاسو وایئ چې څنګه لږه دې پرې واچوله، صرف زه یې پکې خورم. نو دا پکې ما صرف ځان دپاره اچولې ده او ډکن مې پکې ایښودله. ما داسې 20 منټ دم ورکړ. دا دی زموږ وریجې چې دي نو ښه مزېدارې ښه دانېدارې تیارې دي. زموږ قابلي پلاو ښه ښکلی تیار دی. په دې طریقه باندې پوخ کړئ. غوښې اصلاً زیاتې دي، اخته تېر شوی دی او بس داسې پلاونه ترېنه پاخه کړئ او انجوی کړئ. بس ما ځان له دا د خپل پلیټ تیار کړو او ګازرې چې کومې وې هغه پرې ټولې ما ځان ته واچولې. په دې طریقه یې پوخ کړئ او بیا ما ته ووایئ چې څنګه وو. ډېرې زیاتې مزېدارې وي. ویډیو لایک او فالو کړئ. بای.